هذا باكستاني الغاز الوحيد افتخاري الله مدني. قال لي اسود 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 او تص ما تص ما تص ما تص ما ترولي زمان خوشالي كنا قسم ديك الدنيا مبروا ساتم الدنيا مبروا انا ساتم ما نور تص ما افغان ترولي مغل زمان خوشالي تي دي خفاي كنا بس بيان دي بيا زمان يو كارم دلا سنه نور كي بھائی مړه او دا تص چوخه دی نور ما بھائی تص ا ټول سیګنل تص زمون ګوره کی انټرنیټ لاړ شي او دا خو وړي وړي سیګنل دي وړي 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 ستنی ورته لګی دیلی اچي معمولی وړه کی رو راغه بس سیګنل لاړ شي وړي وړي ستنی دي هغه سره سټ پشان دي غټ غټ موګي خخکړي دي هغه سیلې هم نه راړته هغه نه ستا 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 نیټورک کمزورې دي ستا نیټورک خو دي ستا نیټورک ستا نیټورک په باندې دي هغه نه خو دي ستا نیټورک راغورځيږي هغه دې موګي خخکړي هغه په سیلې په توپان هم نه غورځيږي صحیح ده ستا نیټورک کمزورې دي دا چل کې ستا عمر نیټورک بھائی واو واو نور بھائی آو آو یو پنیشمنٹ به دا گفتر دا خوخی دو به زما دا خوخی بھائی اے اے ستا نیٹورک نه ستا نیٹورک دا چل کې نور بھائی ارے رو خیار دا ما سره په 1000 گیم نه کول په 2000 دی وای ها بوم بوم ته چې ډیر او خوځي او ګور مخ خوځه کنا ستنی خوځي کنا زمون ټول ستنی او خوځي دی زما د تروړې زمون چې خوشاله زبه زبه خوازم بخوازم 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 تعالی دا چربی ویلی کوم خو لک صبر وکړه اسی سوزي تعالی دا چربی ویلی کوم اسی سوزي اجا سوزي اجا سوزي اجا سوزي عمر بھائی څنګه وای راشه لګی جګی جګی راشه لګی جګی جګی راشه لګی جګی جګی غاړي نران ناس دي نران ما ته دي غاړي سر خزي نه دي ناس دي ما ته دي غاړي ته شي نران ناس دي زمري روز ناس دي زمري کوم الک صبر وکا طالب دا چربي ویلی کوم چربي ما ته شي زمري ناس دي زمري زمري ډبل ټپ ټپ کوم دي غاړي ما ته شي زمري ناس دي سی ودي او خوري ودي سی ودي او خوري سی ودي سره د جامو تیر کی ما ته دي غاړي سر خزي نه دي ناس دي بنگړي چې ودي چې بنگړي می څنګه وا دی غړی ماته سی خځینه دي ناشتي ها دی بنگړی دي څنګه زمون خرابې کنا اے زمون سیګنل خرابې کنا ډبل ټیپ ټیپ ډبل ټیپ نزور وکړه ډبل ټیپ نزور وکړه ډبل ټیپ ډبل ټیپ ډبل ټیپ نزور وکړه ستا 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 نیټورک خراب دی ستا نیټورک خراب دی سي ستا نیټورک خراب دی خپل نیټورک ټیک کړه دا نیټورک پروا مې زه پوي شولې او زماره ترې زمون چې خوشحالي کنه زستا پروا نه ساتم مننه عمر بھائی عمر بھائی مننه قربان دي اے ترونه زمونه څه کوي گزار کوي گزار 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 په دره پورا کوي په شریکا په شریکا په دوه دره پورا کوي را لچي او پنیشمنت می پیار مان دے یو پنیشمنت په حکم یو پنیشمنت په حکم اورورا دغه ګوډه په سر سخت ترونه زمونه لاله په پنیشمنت په کوم یو ما خو ما کنه سیګنل دي کنه بیا زمنګ بیا سیګنل دي زمنګ پنیشمنت را باندې ونه کی کنه په شریکا په دوه دره پلی کوي په شریکا محمد محمد سچلو کاری وکړه شریک په تاسو پلی کوي محمد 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 سچلو گزر گیا محمد شریک په تاسو پلی کوي شریک او هو عمر بھائی الله دې کی چې ډبل لا شي یار محمد په بل گیم کې خو دې ډبل لا ولي او عمر بھائی پنشمنٹ وای ڈبل ٹیپ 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 اللہ دی عزت کو عمر بھائی خدے دی دل ڈیرا بوم بوم ٹیپ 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 عمر بھائی تو آیا سو کو آیا یو پنشمنٹ رات تو خے دو پی زکوم بیا ڈبل ٹیپ ٹیپ کو ڈبل ٹیپ یو رات تو خایا عمر بھائی ڈبل ٹیپ ٹیپ اللہ دی عزت کو قبول زان مننا ہمت کنا بیلے ہمت پنا بیلے ہمت پنا بیلے عمر بھائی همت باندې کته وی ز په کمنټس نه پويګم کته وی چې لالیا درې وانه پنیشمنت ته ورکا او کې را ته ولي او کې را ته ولي په ما باندې په یو میچ باندې درې پنیشمنت کې ولته په ما باندې په یو میچ باندې درې پنیش یو پنیشمنت دی دادې یو پنیشمنت دی پهلنه دادې
چې دا کورسۍ په سر کې دا 15 منټه کې نه دویم پنیشمنت دی دا دی چې دچکې راواله په سر کا دریم پنیشمنت دی دا دی چې پوډر په سر کې واچو کورسۍ په سر کې دا او کې نه دغه رنگ کې نه بس یہ کرسی دی ستڑی کا دا خودی مسلمانی دا دنگونا پیوے درچ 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 دا دنگونا پیوے خوضا مکنا کینا خوضا مکنا سگنل بھی کنا سگنل بھی کنا سگنل بھی کنا تمنگ سگنل دی تمنگ تباو بر بات کل بیا کسان نا کنا بطول دی